د سړي د ګنجتوب د ټولو نه غټ مجرم څوک دی؟ دا سړی دی. مجرم وپېژنه. فضل واحد لالا زمونږ مشر دی، زمونږ خپل دی، ډېر بهترین سوال یې کړی دی. دا سوال به تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. فرمایي چې سړي گنجي کیږي او ښځې نه گنجی کیږي، څه وجه کیدلی شي؟ د جواب دپاره تاسو هینډ فری ولګوئ. تاسو د مخې ته یو بې شرمه بایولوجسټ ولاړ دی، ما کې شرم مرم نشته په ساینس کې. راځئ جواب ته. تاسو د خپلو کارخانو باندې لاس کیدئ. سړی ورته درخواست دی، د خپلو کارخانو ته غویش کیدئ، شنګا ده دلته کې، شنګ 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 اوبه ته نه راوځي یو خاص قسم ته د دې کارخانې نه، او دغې اوبو ته وایي ټیسټوسټیرون. دا اوبه د دې کارخانې نه راووتې. آیا ښځې سره دا کارخانه شته؟ نشته ده. اوس دې اوبو ته ګوره، تا به دا اوبه گنجی کوي. ګوره دا اوبه وینې ته راله، پروټین دی، هرمون دی، دا وینې ته را شامل شو، د دې کارخانې نه راووتو او وینې ته روان شو. چې وینې ته روان شو نو دې ته ګورئ. اوسو دا ستاینه ده. دې په وینه کې څه سامان را پرېښی دی او دغې ته ویلی شي SHBG او البومین. دا دوه پروټین را پرېښي دي. 6 هرمون بایندینګ ګلوبولین، دا په وینه کې دی را پرېښي دي. دی روان دي په وینه کې، مخې ته ورته څوک ورلو؟ ټیسټوسټیرون ورلو، دغه د لاندې کارخانې والا. او تپوس ته نه وکړه لکه څه کوې ټیسټوسټیرون ماما دلته کې؟ بچیه زه خو ړوند یم، لاره راته ښایه، ویښته چېرته دي ویښته؟ راځه راځه. د لاس نه یې ونیولو، ټیسټوسټیرون یې د لاس نه ونیولو، څه ده ونیولو او څه ده ونیولو. دې دواړو په شریکه باندې ټیسټوسټیرون ونیولو. څومره پرسنټ ټیسټوسټیرون یې ونیولو؟ د 97 نه والا 99% ټیسټوسټیرون یې وتړلو. لاس نیولی په وینه کې ګرځئ را ګرځئ. نو دا لاس نیولی ټیسټوسټیرون ستا دپاره کار نشي کولی. فری ټیسټوسټیرون به تا دپاره کار کوي. ته چې نری، ته د فری ټیسټوسټیرون د وجې نری، د لاس نیولي د وجې نه یې نر، هغه کار نشي کولی. یو نواله 3% ټیسټوسټیرون فری ګرځي په وینه کې. دغه فری ټیسټوسټیرون په وینه کې تاویږي را تاویږي، بره وخوتو، ویښتو ته وخوتو. دلته اوس راشئ ویښتو ته. دا یو ویښته را کولاو کوي دلته لاندې، د دې نه لاندې چې کوم رګ ګرځي، د هر ویښته د غار د لاندې رګ ګرځي. دا د یو ویښته غار دی، دا د بل ویښته غار دی، لاندې ته نه رګ ګرځي. په رګ کې وینه ده، په وینه کې څوک دی؟ ټیسټوسټیرون دی. دغه ټیسټوسټیرون دلته کې رالو، نو د دې غار کې یو سړی ناست دی او دغې سړي ته وایي 5 الفا ریډکټیز. دا سړی په دې غار کې پروت دی او دا ټیسټوسټیرون ولیدلو چې لکه څه کوې ته خو دلته رالی، او بچي هسې چکر مې رالګولو. ښه راشه چې یو بل شی دنه جوړ کړمه. د ټیسټوسټیرون نه څه شی جوړ کو؟ DHT ډای هایډروټیسټوسټیرون یې ته نه جوړ کو. چا ته نه جوړ کو؟ ده ته نه جوړ کو. او دغه DHT اوس په دې غار باندې اړم دی. دا غار دومره دی، 2 کاله پس به دا غار دومره شي، 3 کاله پس به دا غار دومره شي، 4 کاله پس به دا غار دومره شي، 6 کاله پس به دا غار دومره شي، 10 کاله پس به دا غار دومره شي. او دا ویښته دی لاړو، ختم. بل ویښته دی هم دغسې لاړو، بل دی هم لاړو. نو دلته د ګنجتوب روان شو، دلته د روان شو او دلته د روان شو. دې ته ویلی شي ټیمپل ایریا، ټیمپل فولیکلز، دې ته ویلی شي ټیمپل فولیکلز او دې ته ویلی شي کراون فولیکلز. نو ستا دا ریسیډینګ هیر لاین چې کوم دی، M ټایپ، د M غوندې شکل یا د وي غوندې شکل درته چا جوړ کولو؟ دا درته د جوړ کولو، DHT جوړ کولو. اوس آیا په ښځه کې DHT شته؟ راځي او راځي، خو د ښځې سره هغه غټه کارخانه نشته د لاندې. ټیسټوسټیرون په اووري کې هم جوړیږي څه لږ ډېر، په ایډرینل ګلینډ کې هم جوړیږي لږ ډېر، خو زیات ټیسټوسټیرون په ټیسټس کې جوړیږي، لاندې په دې کارخانې کې جوړیږي. تاسو چې په لاس کې ایښی دی اوس، هغه خو ښځې سره نشته ده که نه، نو هغې کې کم DHT جوړیږي او په تا کې ډېر زیات DHT جوړیږي او هغې د وجې ته دا ویښته رفته رفته بایلې. 10 کاله پس د دا علاقې گنجی شولې، 15 کاله پس د ټول ویښته والوتلو. دا د دې DHT د وجې. اوس به ته دې DHT ته کنځلې کوې چې د دې د وجې زما ویښته لاړو. کنځلې ورته ونه کې،
د دې ډي ایچ ټي اوس یو بل کار دی راشه دا ډي ایچ ټي به ستا سودا راوچتوي دا ډي ایچ ټي به تا ته جنسي خواهش درکوي چې ورته په انګلیش کې لیبیډو ویلی شي مزه به درکوي دا ډي ایچ ټي نو یا ویښته بچ کو یا لاندې دغه سودا بچ که ته اوس کم شی بچ کول غواړې یو سیز پکې وساته دا خو ستا بره ویښته غورځوي خو لاندې کار دپاره دا ډېر امپورټنټ رول لري اوس راځئ یوه ګولۍ راوباسو انسان جسم ته یوه ګولۍ ور اچو او د هغه ګولۍ نوم دی فاینسټیراید دا یوه ګولۍ ده دا د څه دپاره استعمالیږي د ګنجتوب دپاره استعمالیږي ګنجاپن د سړي چې کم ګنجاپن دی چې کم دا مونږ کیسه وکړه دا د پروسټیټ مسلو دپاره هم استعمالیږي لاندې د خلکو اکثر متیازې نه کیږي د پروسټیټ د وجې پروسټیټ یې پړسېدلی وي لوی شوی وي غټ شوی وي د ډي ایچ ټي چې کم راځي نو دا ویښتو ته هم ځي او لاندې پروسټیټ ته هم ځي نو پروسټیټ د هغې د وجې څه شی شي انلارج شي وپړسېږي غټ شي او بیا هغې د وجې سړي ته تشې متیازې نه ورځي په اسانه باندې متیازې نشي سټارټولی یا بار بار لږې لږې متیازې کوي بلیډر یې صحیح نه خالي کیږي نو هغې دپاره دا فاینسټیراید ګولۍ خوري نو دغه فاینسټیراید ګولۍ د ګنجتوب دپاره هم استعمالیږي دغه فاینسټیراید ګولۍ چې په وینه کې روانه شي نو دا څوک بلاک کی دا دغه سړی بلاک کی دا سړی بلاک کو 5 الفا ریډکټیز نو 5 الفا ریډکټیز چې بلاک شو اوس ټیسټوسټیرون خو په وینه کې ګرځي خو ټیسټوسټیرون خو تا ته ویښته نه کمزوری کوي خو تا ته دا سړی او د دې نه به دا سړی دغه جوړی چې دا راځي نو د دې نه به دا جوړیږي او خو ما بلاک کو په ګولۍ باندې نو اوس ټیسټوسټیرون ډي ایچ ټي ته ډېره نه اوړي خو په دغه ګولیو کې اوس څه کسان داسې دي څه کسان چې کم دا قسم ته ګولۍ یا دغسې نورې ګولۍ استعمالوي د دې ګنجتوب دپاره چې ډي ایچ ټي زما په وینه کې کم وي څه کسان پکې داسې دي چې بیا د هغوی لاندې سودا کې مسله راشي اخري یوه خبره ډېره قیمتي واورئ څه خلک داسې دي چې هغوی کې به ډي ایچ ټي ډېر جوړیږي خو ګنجه کیږي به نه او څه خلک داسې دي چې هغوی کې به ډي ایچ ټي لږ جوړیږي خو ګنجه کیږي به اوس دا ولې دا ستا په سر چې کوم ویښته پراته دي او د هر ویښته د لاندې غار دی نو دا غار چې کوم دی دا یو غار دا بل غار دا بل غار دا بل غار دې کې ویښته ولاړ دی دې کې ویښته ولاړ دی داسې په دې هر غار کې ویښته ولاړ دی د دې غار خپل حساسیت دی سینسیټیویټي ده د چا دپاره د ډي ایچ ټي دپاره اوس یو سړی به وي چې هغه کې به ډي ایچ ټي ډېر وي خو دا غار چې کم دی په دې کې به حساسیت نه وي ډي ایچ ټي دپاره نو ډي ایچ ټي به راځي خو دا غار به کمزوره کولی نشي نو ګنجه کیږي به نه ډي ایچ ټي پکې ډېر دی ګنجه کیږي نه او څه خلک به داسې وي چې هغوی کې به ډي ایچ ټي لږ وي خو دا غار چې کم دی دا به ډېر زیات حساسیت لري د ډي ایچ ټي دپاره نو په لږ وخت کې به هغوی ګنجي شي ډي ایچ ټي پکې لږ دی خو ګنجی شو دې ته وایي جینیټکس ته چې د چا نه پیدا یې ستا اوس په دې علاقو کې خپل حساسیت دی د بل خپل حساسیت دی د بل سړي خپل حساسیت دی دا جینیټکس دی جینز درته داسې میلاو دي د مور پلار نه نو دا علاقې چې کومې دي په سر کې سپیشلی دا لغونه ډېر حساسیت لري ټیمپل فولیکل کراون فولیکلز دا ډېر حساسیت لري نو د انسان ګنجتوبو د دې علاقو نه شروع شي دا و د دغه سوال جواب ټیکنیکل جواب ساینټیفیک چې سړی ولې زر ګنجی کیږي یا ډېر ګنجی کیږي او ښځه نه ګنجی کیږي ښځې چې کله منسټرول سایکل ودري د 15 د 50 کالو نه پس هغې کې بیا د ګنجیتوب لږ اثرات را پیدا شي ادروایز ښځه نه ګنجی کیږي ځکه چې یو خو پکې ټیسټوسټیرون لیول کم دی چې ټیسټوسټیرون لیول کم دی نو ډي ایچ ټي پکې کم جوړیږي او بل پکې څه چل دی ایسټروجین پکې سیوا دی ایسټروجین هلته ویښتو ته مضبوطوالی ورکوي د ویښتو ترکیب ښه کوي تیزوي نو هغې کې ایسټروجین لیول ډېر زیات دی ایز کمپیر ټو اس په ښځه کې چې کم ټیسټوسټیرون لیول دی ټیسټوسټیرون هغه به وي زیات نه زیات 80 نینوګرامه ټیسټوسټیرون په ښځه کې تاویږي را تاویږي په یو لیټر کې اوس چې مونږ د سړي نه وینه راوالو نو په هغه کې 900 نینوګرامه ټیسټوسټیرون تاویږي را تاویږي
په سړي کې. دا د سړي وینه ده او دا د ښځې وینه ده. نو چېرته 80 نینوګرامه او چېرته کې 900 نینوګرامه، دا 1000 نینوګرامه ته هم رسېدلی شي. نو ته دې ته وګوره او دې ته وګوره. نو دې نه به څومره DHT جوړېږي؟ ډېر زیات. او د دې نه به څومره DHT جوړېږي؟ ډېر لږ. او بل پله دې ته ایسټروجین هم راځي چې هغه ویښته ښه کوي، ویښته اوږدوي، فرش ساتي، تازه ساتي، هیلتي ساتي. نو په ښځه کې دا شی ډېر دی اوس. نو ځکه د ښځې ویښته مضبوط دي، ترقي هم کوي، ګنجی کېږي هم نه، او سړي ډېر زر ګنجي شي. خو سړیو ته لاندې د سودا دپاره DHT پکار دی. دا سړی پکار دی. Thank you very much.